السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميل رمشي بابليك تيك توك ومذوكي بوي او ها يو خبر رأي شاب زمان بخيال استاسم بل سيوارا غلي كنا زمان بل سيوارا غلي دي وجنة depression tension منشن دا خبر ديري دي نو دي وجنة من غرابة پاتي لبن پري دو بلو نمي لبن شاء الله او بشي خفل رازي شي دا جيني باور سواي ما سر او پا يو اسکول كي ما سر او پا يو اسکول كي ها غمي ولي دو پنزم كي مينا مي جوڑا شش پغم كي رانا جدا شو پا وم كي او یار مینا هم زپاتم کې او خدای نه ناکام کې چې دواره یو ځای شونه تا کم مغلق دی خدای پاک دا دی په ما د شاهد انور ریپلی لیدل شاهد انور به کنه وای په واچ کم ټیچران وکنه هغه په مخ کې به مونږ خبرې نه شي کولی مونږ به ته شي وته قسم دې زما یو ټیچر وکنه الله دې به خیال تاسو سر نمیږي هغه به سر مونږ خبرې کولې مونږ نه به تیل وته قسم دې مونږ به الماریانه کې بندول وندو مونږ به پلار لیدو کنه مونږ 75 کیلومتر اخو اتلو مونږ کې ادب وو مونږ کې هغه سره مونږ په سترګو کې حیا و هغه دې پردا مونږ سره به په دم کې بیا مونږ لاړو په شپې غم کې او بیا د غول وکړو په اوم کې بیا چې بار وتون دي تشیو کې په تم کې او لا نوم دراته وای سپین خان د کم ځای د خوازخیلی سونو واړه دوسه پورې پټ کړ درې کس خا نه چې اوچت کچه تر یوړ پنجاب ته نه چې پنجاب کې ورک نو پسوی ور خرڅه وې په 120 روپۍ ایډیټینګ دا پیسې ډېرې لګی نه نه مسلمانان ولې زه کاپیر یم او لامه ته وای وای ته مسلمانې لکه مستیر کا داسې زه په مدرسه کې نه یم ناسته او نه چېرته زه په مرکز کې ناست یم لمونځ کې کلکې اوزل کې که نه مونږ به مونځ کوو داسې لغړنې چرګې زامن نه لیدو شي سم د دیندار ښځې بچي مونږ ریوڼو ته هم تللي کنفرم جنتی ہے کنفرم جنتی ہے مونږ ترې واړو تختول یوسف جانه نو چې په بازار کې قولنګي چرګ مالې نو په 15000 روپۍ نه کم نشته لړکا مړه د چرګو دا ټاپک ته وباسه د خوده خاطر ته ګوره غانمي بردا ویډیو جوړه کړ دا ګوره دا ایډیټینګ وایوم دي د میمز وایوم دي دا ګوره یو سیریس ټاپک راغته په میمي اور منډلې کم نه لګ لایک ګډ خانمي مر ویری ګډ یار مزه آي بشیر پتھر اور دکاو یار ټیک شو پښتو میمز پوسټینګ ویډیو جوړه کړی دا اها دیکھ رہا نہیں کہ تعالی شوش پک تو اس منو کی یہ سم برات نہ ہے حد دے کڑے معشوما حبیب رحمان گولی نا ہر دی کی پراتی ہی کن حبیب رحمان گولی نا دل نبغى بي رغم نقول وي دريفنج راتا وخيا وا كان زاني مو تاكي وهي نامور رابو تاكل دي اوغه تدريم لار نري على درك اشترم تو ناسا داسې چا باندې ډرایوینګ دنه کې سړیا کنزلې کنزلې خوري دا وګوره دا خو کچې ماشوم دی که نه وګوره ما چې سوري دل تاسو سوري دل بالکل می ولید احمد شیر لاله کیسه نوم دی بالکل می ولید چک چونډای بالکل چیچل او یو خبر کوم لاله دی دی چې کوم جینه یو کنه دی ورس سور دی پهله جړل پهله چې یار ما ته خپل کنه دلګي په ټیک ټاک باندې و سګره ایلو ایلو دی پرون په ټیک ټاک جړل مده کته زما خبرې د ډړه خبره وکړه ورګه وی ما ته د انصاف می لوشي او زما پرسنل شیزونه وی یو لیک شیر کای نو شیر کای نه په خپل باندې شیر کړل ډیرو خلکو ولا سپورټ ورکړل او ما دغه چغه والا
چې د ټیک ټاک جنکای دا خور نشي کې دی مخور کوي ریسپیکټ ور کوي د خزو ریسپیکټ په مونږه پرز دی بالکل خو د ټیک ټاک کری نه واره I'm sorry for that. استاد مزدور کدھر گیا ہے کدھر بھیجا ہے اس کو یار وہ غل کے لیے غل کیا ہوتا ہے یار وہ ترازو ہوتا ہے اس طرح غل کرتا ہے مسالہ لینے کے لیے نہیں غل کے لیے وہ کیا ہوتا ہے پتہ نہیں یار کیا ہوتا ہے غل نہیں ہوتا ہے تو علاقہ اوکے معشومان دی بول لکه دې خسور کې دی ها خدای له څوک موکنه ورکوي ابل دوی راځه چې ورسو به اوکې یوسف جان دې تو بغټ غټ سمګلرانو سره کې نه پاسې کنه اے هغه به ځوړي نو هغه شتکړي دي یا وښه تکړی وی او ستاده پیسو ولې رنگ راو نه ولا چې پته نه لګي بس هزار رب سی وای دی به سوچ دا پیسې په مارا سره ته دا سه د تعریف جمیل سه د ترز وی دی ماشوم صحت کړه دا ویډیو ما لیدلې ده خو دې پتا فو اورا ما کنه دی خبرې واره کنه دا ټیک ټاک لو ورکه دا شی لګل ټیک ټاک لو ورکه یار دا جاپان د غولنه بجلی جوړ کړه او پاکستان د بجلی ناس غول جوړ کړی پکې ته پکې سم نه لاسو مې اځي ډایلوګ خو مزدار دی غوې جاپان د غنه بجلی جوړا کا او مونږ پاکستان د بجلی نه جوړ کړو پکې ته پکې سم نه لاسو مړه الکا د خود ما یار رغله دی وې قربان بیا څه چل شوی دی پیتا نه جستا پیاري ما او ما غلطه یو جوړ کړه او ته تعالی ما پیو کړنا خیره ما ما پا خیره به غلطه یو جوړ نه کړ او پیانی او نوم دی غلط وانه غستو نوم یې غلط غستو پیتل نه میټل پیتا نه جستا پیاري ما او ما غلطه یو جوړ کړه او ته تعالی ما پیو کړنا ما نه ته خو زما برور یې سړی ما ته غلطه ویډیو خو نه صرف دور بګلی او دادې پکې ویلی ونه تا خو څه خبره نه ده مړه ما پی پکې ده څه خبره ده مونږ جوړ کې ویډیو پسې نوري ویډیو غانه جوړه کا او دا نوم چې کم دی کنه لګ چې څوک دنه ویډیو کې غتی وی چې دا پیټل نه دی میټل دی ایم ای ٹی اے ایل صحیح دی ورورا نور چې څنګه ویډیو کې مړا قربان تم نه مافي مافي دنه مونږ واړو چړیا اے لب یو گیا ها او دا اخر کې سی ویلی سی پوی نه شم بیا را کړه ما ما پا کړه به وغلا ته ویډیو نه کړ او پیانی او سوکیا بنا پټه تو چې می دزنی شي تی غریب سکڑی دی یار ماما تی غسیر سپے نی ولی لاسرا نا پٹے تو چ می دل زنی شی کازل بم ما شومان کلم پ مخ ندی وال پکار آی نو بابا بو وس شی خدا پ مخ ندی وال پکار نا نا اوکے بختی رحمان صاحب دے مان سے دی شان ما تو وی دلو بچار گو مے دس چار گو بھائی دی وی چے زیبا گل زکو مے بچار گو چدا خبر نشاد کدو زوس پ مے زیبا گل ب زما سرکے او غب غب جہان ٹومبلی او غب ما تاوالہ کی وے جان ب ٹومبلی اب سمنگ لے وادے کی ایسی خبر ہے کوئی فائدہ لیر زل مہربانی خوش ترور دے چلاس تا خوش کوش الا دار مسلمان دے گورا رو جوڑ ساتھی دلته صرف اور صرف لیجنڈ پویږي دا ویډیو ډیر میوزیک هم صحیح دی دا سړیم سیریز ته خود دلته صرف لیجنڈ پویږي سو وی واخ واورا ګروره الله دا کامیاب کړه ایما شوما میم لور یو می اها خیر سرته دی کرکټ لزی یہی نہیں ابھی اور سلیم کوکو په بدن کې په پرسنلټی کې خلک ډیر کم شیخ وخی والا نا مخ کولو ستې دی روجی مونې روی واخلا روجی اه کولې مونې وې دا خوسته سګر ډار کېل چالو دی نه
اورم گراندے ار یوسس گراندے او خامخہ زمون گم مجبوری دا ارزان بیا سو وانا الگا سما خلو کو زواد پیو بس مز دین اگا دیرا میرا بانی بس قصہ دے راٹو لگا پارٹ 2 نمون کولا پارٹ 1 دے پارٹ 2 پکی کم دے خاتمہ گل گل سگی تا انجیکشن وہی کنا په ولاړې کمې انجکشن سړی مونږ ته خو دا اوس مې انجکشن والے مونږ ته خو په داسې الټه کې ښه مزدار وس بیا دا خو په ولاړې دا خو بیا ډاکټر ته ځم چې ماله په ولاړې انجکشن وا ارے کدي پارت 1 پیدا کې پارت 1 نه مونږ نه خبر پته نه کیږي بس یې پہلا کدا جینے خو پکې بیا راغله دا جوړې پښین ما هغه سړی چې نو هم څه ما څه خبر وو څنګه به دې سړی وګا چینه استغفر الله ته بیا وایا منګ یاره تا سروم دا شیشته پرون را لید چندو د پاره دی جړلو ویر دی کو پر یاد دی کو بلارونه دی را پیدا شو د گیفتونه د پاره د کوینونه د پاره نن په خلق کې نه کوپر نه دی کوپر دی توبا استغفر الله سور زیوڑان دی ما یو پول جوڑ کڑو چی مونگ ریاکشن پا پختو میمز یا پا اردو میمز باندو کل دی علکان ترک اردو کیوئے ما گائز میں نے ایک پول بنایا تھا جس میں میں نے یہ بتایا تھا کہ ہم میمز کی ریاکشن اردو پہ کیا کرے یا پشتو میمز پہ تو 70 سے اوپر پرسنٹیج تھی وہ تھی کہ پشتو والے سو زیادہ تر پشتو والے میمز مجھے زیادہ ملتے ہیں مینشن کیے جاتے ہیں یا پھر مجھے مینیجر دیتا ہے سو اردو والے میمز مجھے بہت کم ملتے ہیں جب مجھے ملیں گے تو ہم مل کے ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کر سکتے پھر ریئیکشن کر سکتے ہیں اور باقی چکا میں خبر ادا کرنا چاہیے پارٹی لوگوں بتا سکو خوشی ہوئی او اوس پر راغری او تاسو ویډیو نه لایک کړي دا ویډیو تر خامہ خا لایک کړي او دا چینل اکثر چکم کسان دی غی بغیر سبسکرپشن نه ګوري مطلب سبسکرائب کړی نه مننه دا یو سیکنڈ پته کې دا سبسکرائب کا یا وای بختی رحمان کنځرې کوي بس سید یار بیا په پارت 12 سره ملاوي غو غی پر خپل ځان خیال ساتي ته الله پامان.